بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم المولى ونعم الوكيل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين حبيب الله العالمين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المذلولين سيما إمامنا وقائدنا بقية الله في الأرضين حجة ابن الأسد العسكري روحي وأرواح العالمين له الفداء شيتي وإن شربتم ماء أذبا فاذكروني أو سمعتم غريب أو مظلوم فاندبوني أذكران إمام مسلوم تنك استفادة نن شامي غريبان شامي غريبان مطلب داده سنن د غریبانو شپه ده نن د غریبانو شپه ده غریبان څوک وو خدای خو غریبان مکه نن خو د بچیانو شپه د غریبانو په شان کربلا کې ده شپه د بچیانو غریبانو په شان ده الله أكبر نزل روح
سمش با شامی غریبانش با کربلا که دیر از سخته و در دنیا دستور ده کرا جا کور که مره وشی تو خاله رو کور تا تسلیت و تزیت تسرمیزی اخ کور که دیگر آره باقیگی خر کور که دیگر آره اولی کواره بچه مانیه تیمانیه موسا خر کمیه کمیه الله اکبر سلام علیکم دکر بلا Thank you.
Shut up.